ګوزیر تلارش علاقه کې هم د خول راوتلو لوجه خواوشا کورونو د غورزیدو خطر پیرا شویره باران لوجه مختلف لارې بندې شوی هم دی چې لوجه ولست ستوندو سره مخ دی هم په دې اړه تفصیل معلومات خپل همکار عبدالله مدنی ناجی عبدالله مدنی خبر مو کوي جی بالکل او دا وخت ځا ګوزیر علاقې وادي تلاش کې ولاړ ما دلته تلاش خور بیا یو ځلې په جوبن کې دی او دغه خنړی خور د وژنه خلکو ته یو شمیر ستوندې دي دلته کې څومره رهایشي مکانات دي د دغه خلکو ته د دې ژوندون ته خطر پیدا شوی دا چې څومره مارکیټونه دي هغه ته خطر او خصوصا دلته کې جامع عمر بن خطاب چې کومه مدرسه ده چې په هغه کې په سلګونو طلبه سبق وغوی ته دلته کې کوم جامع مسجد ده هغه ته خطر پیدا شوی دا خلک اپیل کوي چې ځلې انتظامیه دې په هیوی مشینری په مدد سره راشي او دغه حفاظتی ګامونه دی واخلي چې دغه خلکو ژوند ته خطر شي د دوی املاکو ته او دغه مدرسې او مسجد ته هم دغه د خطرې نه بچ شي. شمشی خان په مقام باندې چې کوم د څلورو اضلاعو ټریفیک رواني ده هغه معطل شوې ده چې د وژنې خلکو ته مشکلات دي. خلک دا وایي چې د دې پلونو لپاره خلکو ډیر زیات منتونه کړي وو سوالونه یې کړي وو خو ولې د ناقص منصوبه بندۍ د وجې نه د هغې حالات نن دا دي چې که پرس کا انجینیرنګ بهترین شوی وی او خلکو ته په دغه ټیم باندې ښه نقشه تیاره کړی شوی وی نو یو خو دغه د شمشی خان او د تالاش د 9 کروڑ روپو چې کوم پراجیکټ دی یو کال تیر شو دې ته فنډ ریلیز شوي دي خو دا مکمل نه شو. نو یو خو دا د خلکو دپاره الټه وبالي جان ساز شو. ولس دا وایي چې نوی حکومت دې په فوري توګه باندې دغه د 9 لسو کروڑ روپو منصوبه سر ته ورسوي او دویم چې د چا مالي جاني زیان شوی دی د هغوی دې امداد وکړي او دریم د کلپانۍ په مقام باندې د دغه جامع مسجد او د دغه چې کومه مدرسه ده او دغه رهایشي یوه کالونی ده د دغه د بچاو دپاره دې په فوري توګه باندې اقدامات وکړي. جی صحیح مننه عبدالله مدنی د تفصیل لپاره.